Hello, Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel Haidar Tech. नन बमुंगा स्टार्ट हो Microsoft Office Basic to Advanced. बस स्टार्ट अलू introduction to Microsoft Office ना ची Microsoft Office सतोई और बदी के इधर न कम applications दी चागा बमुंगा मखिता वायु. Microsoft Office या तमुंगा Office Automation हम मेलेशु. Our definition राजू Microsoft Office is a set of application software which is made by Microsoft. Microsoft Office چې دا یو سیټ دی د اپلیکیشن سافټویر چې دا مایکروسافټ والا جوړ کړل دی. مایکروسافټ چې دا یو کمپنی ده په امریکا کې. مایکروسافټ آفیس د ټول نه اول بیل ګیټس اناونس کړو په 1 اگست 1988 کې. مایکروسافټ آفیس چې دی بیسیکلی دا کانسیسټ په 4 پروګرامز باندې او په دې کې زیاتره د آفیس چې کوم کارونه دي هغه ټول په دې مایکروسافټ آفیس کې کیږي. د مایکروسافټ آفیس مین کم ممبرز چې دي هغه پور دي مایکروسافټ ورډ، مایکروسافټ ایکسل، مایکروسافټ پاور پوینټ او مایکروسافټ ایکسس. کله چې هم مونږه مایکروسافټ آفیس سٹارټونو د ټول اول مونږه سٹارټ اخلو د مایکروسافټ ورډ نه، بیا باغې به سي مایکروسافټ ایکسل، بیا مایکروسافټ پاور پوینټ او بیا دي سي مایکروسافټ ایکسس. اوس کا فار ایگزامپل مایکروسافټ ورډ مونږه راتلو نو 70% مونږه الریډي بیا ایکسل هم راځي. نو مایکروسافټ ورډ کومه پیژنو مایکروسافټ ورډ چې د ممبر دی د مایکروسافټ آفیس which is used for composing د composing لپاره استعماليږي. وین ورډ is the key word of Microsoft Word. مایکروسافټ ورډ ته دویم نومونګه وین ورډ هم ویلې شو. اوس د فایل فارمیټ د مایکروسافټ ورډ چې دی هغه اول چې کوم د اولډ ورژن کې چې کوم هغه .doc اوس چې کوم نیو ورژن هغه نه وایي دا .docx. مایکروسافټ ورډ لیټرلی د کمپوزینګ لپاره یوز کیږي. په کمپوزینګ کې زیاتره لکه موږ چې کله اپلیکیشنز لیکو یا لیټرز لیکو یا سکول پیپر شو، سی وی، ډي ام سی، نوټیفیکیشن، اسایمنٹ، تھیسیس یا ایکسیکټرا د نور هم سکارونه د رائټینګ مطابق یا چارټس شو، گرافس شو، دغه ټیبل کریشن شو، دا ټول موږ په مایکروسافټ ورډ کې کوو. بیا دغه شانې په دې بل زموږ سره راځي مایکروسافټ ایکسل. نو مایکروسافټ ایکسل چې د سیکنډ ممبر دی د مایکروسافټ آفیس چې دا موږ استعمالو د کیلکولیشن لپاره. دغه شان دی د دې فایل فارمیټ کوم ګورو فایل فارمیټ مین چې دا موږ څنګه پیژنو چې دا فایل څه شي دی. نو کله چې هم د یو ډاکومېنټ په لاس کې .xls راشي یا .xlsx نو موږ ته پته ولګي چې دا د مایکروسافټ ایکسل ډاکومېنټ دی. د مایکروسافټ ایکسل اگزامپل کوم ګورو لکه ډیټا انټری شو، ډیټا منیجمنٹ شو، سکول ریزلټ شو، ټول چې کوم د کیلکولیشن کار دی ان ډیټا انالیسس دی هغه ټول موږ کم چې هم د کیلکولیشن سره ریلیټډ کارونه دي لکه فار ایگزامپل ډیټا انالیسس شو یا چارټس شو یا ټیبل شو یا پایوټ ټیبل شو، لیجرز شو یا داسې وغیرہ نور چې کوم کارونه کیږي ټول په مایکروسافټ ایکسل کې. تھرڈ ون زموږ سره بیا په دې کې راځي مایکروسافټ پاور پوینټ. نو مایکروسافټ پاور پوینټ چې د ممبر دی د مایکروسافټ آفیس چې دا موږ یوز کوو د پریزنټیشن لپاره یا د سلایډ شو لپاره. مایکروسافټ پاور پوینټ چې د زیاتره د شو لپاره یا پریزنټیشن لپاره یا سلایډ شو وغیرہ د لپاره یوز کیږي. په دې کې موږ لیکچرز، نوټس یا د نور هم کارونه موږ په دې کې کولای شو. بیا تھرڈ ون زموږ سره فورث ون زموږ سره راځي مایکروسافټ ایکسس. نو مایکروسافټ ایکسس چې د فورث ون ممبر دی د مایکروسافټ آفیس چې دا موږ یوز کوو ډیټابیس لپاره. د دې فایل فارمیټ کوم ګورو نو هغه .accdb. نو دې اگزامپل دی ډیټا منیجمنٹ